نبی علیہ السلام وی الدنیا کلها متاع دنیا ټول سامان دی خو دې سامانونو کې درته ټولو نه غوره سامان نبی علیہ السلام وی اوخیما المرأة الصالحه چې چاته نیک بیبي میلو شي دا بهترین سامان دی د دنیا ډکه کلکۍ نو په دې پورې کلک دا بهترین ملګری دی دا بهترین سامان تا ته په دنیا کې میلو شو کور نه دی ښه سورلی نه ده سورلی شته کور شته خو نیک بیبي نشته دی د دنیا د سامان نه محروم دی المرأة الصالحه نیک بیبي د نیکی بیبي علامه څه ده چې د آخرت کار وکړي نو هغې کې به شاباش درکوي د دین په کارونو کې به دې مرګتیا کوي د دین په کارونو کې به دې مرګتیا کوي دا بهترین بیبي دا ده دا المرأة الصالحه ده یو صحابي خپل د 600 کجورو باغ وقف کو چې بیبي راووتله بیبي ورته څه دې کوه ورمې که نبی علیه السلام له یوه کجوره ورمې کړه یو صحابي له یوه کجوره مې ترې واغسته هغه مې بل له ورکړه او الله براله جنت کې باغ راکوي دا سودا مې وکړله بیبي ورته وایي خاوند مبارک شه په ژوند کې دې دا یوه قیمتي سودا وکړله چې د 600 کجورو باغ د الله په لار کې ورکه المرأة الصالحه بهترین بیبي دا ده چې هغه د سړي په نیک کارونو کې معاونت کوي د خاوند په شا ولاړې په خوله کې نیش نه ښه په خوله کې نیش نه ابای زنانې به داسې په خوله کې نیشي کور به شی او د دې په خوله کې به دا د سپیره ښځې نه ښه نشته نشته استنی خواشته ارسشته میلمه راغی خدای به خیر کې ارسشته دې میلمه له به خدای پیدا کوي خو ته دا نش لفظ ورکا دا به ګورې په حقیقت کې نش شي بیا به کره ایس نه نو دا نش د خلو نه لرکې زنانو دا نش د خلو نه لرکې وایشتا ارسشته ارس به خدای راکی دا نش ټکې د خلو نه وباسه دا نش ټکې د خلو نه وباسه یو زنانه واده کېدله که نه مورې ورته وی د خاوند به د 3 څیزونو خیال ساتي د سترګو د پوزې د خاوند به د سترګو خیال ساتي د پوزې به یې ساتي او د غوږونو به یې ساتي ډېر قیمتي نصیحت یې ورته وکړو په لنډو خبره لورې ودېدله وی د خاوند د 3 څیزونو خیال ساته وی د کمو وی د پوزې او د سترګو د غوږونو بس خبره ختمه د روغ ژوند نصیحت یې ورته وکړو زنیغ ورته وی خاوند دغه کا لکه دباوې کا قابو کې راوله ګوره هسې نه چې بیا وروسته بدماشي کوي په قابو کې به یې راولې حربې به ورته ښي خاوند دی خاوند بادشاه دی وللرجال علیهن درجه خاوند له الله درجه ورکړي دا به د پاسه دا ملک دی نه ته ملک خو د کور په کارونو کې به په بار کې به ملک نه دا به ورته وایي مخته واله نه خو ته کور روانه یې وی د 3 خبرو به خیال ساتي هغې وی ښه وی څنګه وی د سترګو به خیال ساتي وی څنګه به د سترګو خیال ساتم وی هر ټیم به ځان سنبال ساتي چې دې تا ته ګوري چې ته ډولی یې هر ټیم به سنبال ګرځي کور بس چې اینی ټیم دا ګورې د شریعت مطابق آرایش کول دا د خاوند حق دی ګورې دا کتابونو لیکلي دي ښه چې ښځې ته وایي چې ما ته ځان ډولی کا خو د شریعت خلاف نه نری لوپټه نه او دا ښځه ځان نه ډولی کوي کتابونه اجازت ورکوي وی ودې ډبوي دا ښځه دا د حق دی دا ولې دا نه کوي نو د سترګو به خیال ساتي سترګو خیال دا دی چې هر ټیم به ورته سنبال کړي ګرځي ته بیا ګوره که نه چې واده له چېرته لاړه شي او راشي سړی پېژني نه چې دا هغه ښځه راغلي میلمانه راکړ راغلي وي چېرته خپلې ښځې ته چې میلمانه نه وي ای د خدای ساده بندي ګڼې دقه آرایش او دقه پوزیشن خاوند ته کوه نو د سترګو به خیال ساتي هر ټیم به ډولی ګرځي وی صحیح شو وی د پوزې به هم خیال ساتي وی د پوزې خیال یې څه دی وی هر ټیم به خوشبوی لګوي خو چې دې بوی راکاږي چې په ده د عطر بوی لګي او د غوږونو خیال یې دا دی چې داسې خبره به ورته نه کوي چې هغه د خاوند په طبیعت چپه ولګي چې یو کم ښځه دا کار کوي که نه چې هر ټیم ډولی ګرځي سنبال هر ټیم یې عطر لګولي او تا ته داسې خبره نه کوي چې هغه په تا بده لګي نو په دې خاوند تعویض ته ضرورت شته دوی موږ له پې تعویض وکړه سره تعویض ته ضرورت نشته هر ټیم ډولی ګرځه هر ټیم عطر لګوه او هر ټیم داسې خبره مه کوه چې په هغه چپه ولګي بس کور به دې جوړي او دا نبی علیہ السلام فرمایلی دي ښه وی د ښه ښځې صفت دا دی چې کله ورته دې نظر وکړي نو دی به خوشحاله شي چې خاوند نظر وکړي نو دی به خوشحاله شي د ښځې مقصد سکون دی دی به بار ستړی شوی چې دی راشي بیبي ته وګوري ستړی به یې ختمه شي
ستړي به خد نه چې دل لپټي او بدل قمیص یا دل بدل نه دی بس خوشاله شي لیک د کنه نو چې دی ورته نظر کوي نو دی به خوشحاليږي دا د جنتی خزي صفت ده چې خاون او ویني به خوشاله شي او چې کله ته خاون خپشي نو د جنتی خزي صفت وی دا ده یو د جنتی خزي صفت ودود بل ولود چې بچي بډیر وروړي دا د جنتی خزي صفت ده اولاد به ډیر وي او بل دا په خپل خاون باندې عاشق مینه وي مینه په خاون او چې کله ته خاون خپشي نو دا به د خپل لاس رواله د خاون په لاس کې به د سکیری خاون ته وایي چې دا هغه پورې را باندې خوب حرام دی چې د سو پورې ترزا شوي نه په دې خاون بیا تعویذ ته ضرورت شته نه چې خاون خپشي نوې به زبدان لن تهجد وکما ځان له نوافل وکما تهجد به وکما خاون به خپې دا په مصلا ولاړې زوام ته خبر نه شریعت نه خبر نفلی روجه چینی سي د خاون نه به اجازت نه بنسي نفلی روجه خاون وي نه نشته اجازت شریعت وي نشته اجازت نه بنسي نفلی روجه چې خاون په خپنه او دا وی زبزان له تهجد وکما ای به خپه خره تا خو تهجد وکړلو خو چې سار شي نو د مقامی عالم نه تپوس وکړه کنه وای بیګا خاون خپاو او ګنا زماوا خاون خپاو او ګنا زماوا لکه ګنا ما توا ما ځان له ټول شپه تهجد وکړلو بیګانه شپه مې ډېره قیمتي نشوله هغه طرف نه ودته مولوی سے دغه باندې اولی کی پپاڼه چې د دواړو جهانو سردار فرمایي چې د کمې خزینه خاون خپاو او ګنا د خزی وا او د خاون رضا نکو اشپا پی تیر اشولا لعنت هل ملائکت حتی تصبح طول اشپا پتا باندې بیگا د الله د طرف نه د فرشتو لعنت وریدلې ده پتا خو لعنت وریدلې ټول اشپا دی په لعنت کې تیر شو خاون در نه خپاو لعنت نبی علیہ السلام فرمای ایما امرأة چې یو خزمړه شي یو سرټیفیکیټ وسره یو سرټیفیکیټ کمو ډیر منځونه نه ډیر تا روزي نفلنا ډیر حجونه ډیر عمره نه یو سرټیفیکیټ چې د خزه سره او دا مړ شوله نو دا به سیده جنت ته دي ایما امرأة ماتت وزوجها عنها راض کما خزه مړ شوله او خاون تن رضا او خاون تن رضا دخلت الجنه امام الانبیاء فرمای جنت تلاړه چې رستو د خاون د رضای خبرې وي زنانه ځان په حقونو پوه کې ښا تا نه پوه دي پرشکه کې بناستي کنه ابو رقبه دي په شا اړولي او ټک والا تسبیح وسري تسکه پپو ذکر کوم دا تسبیح دی رواله بجیب کې کېره د سره ذکر مکو خدا بورقه رواله او دا مخ ته پکې پټک د دې مخ په الله تپوس کوي چې دا دی ولې ښکارا کړو او د دې ذکر درنه الله تپوس نه کوي ذکر مکه خو مخ پټ کړه د دې الله تپوس کوي دا د جنتی خزي صفت ته او خاوندانو تم حکم دی چې وعاشروهن بالمعروف بیان سرخ کول ژوند کوي علماو نه زندگی زده کوي ښا د کور د بار د محله د اجري د مسجد دا د علماو نه زده کوي چې ژوند بدل شي رب العالمین دې زموږ د ټول ژوند په طریقه د رسول الله صلی الله علیه وسلم